جی زما نوم خو د سکول په کاغذاتو کې ارشد محمود دی. جی جی جی. او شاعري سے ټوټه ګوټاګه وه سهار صاحب پېژنې ارشد ملنګ باندې مشهور یم ښه دی. او د غریب آباد مایارو سره تعلق ساتم. ښه دی ښه دی. ماشاءالله دا زمونږ ډېر ښه کالر هم دی. ښه دی. او دې زمونږ پروګرام هم په خپل کال باندې ښایسته کوي. جی. نو زه ښه ده چې نن دې د ده اواز نه مونږ چې مزه هم واخلو او هغې کې چې کوم خوبې دي کوشش وکړو چې هغه هم راوسپړو. نو ارشد ملنګ دا راته ووایه اول راته دا وایه چې تا ته به ارشد ملنګ وایو که نه د سرکار په کاغذونو کې د کوم نوم دی هغه به راته وایه. جی ارشد ملنګ راته اوس وایه ځکه سرکار نوم خو زما هغه په 2005 کې ریب شوی وه چې له سم نه راوتلي. ارشد دا راته ووایه چې څه به وایې مونږ ته. جی بس ملي نامو دغه دی ما خو اردو راکړې وه خو اوس چونکې ټول اردو وي نو بس ما یو خپل کلام ملي نامو لیکلی د پښتو کې بیا ښه پښتو کې به وایې. نو ته اصل کې چې تی په ترنم مونږ ته وایې هغې نه مخکې یو د هغې یو لاین راته ووایه یو مصرع راته ووایه سرنامې راته ووایه. نه پخو ګواز مه وایه دغه چې کومه به راته وایې. زه په دې خوره پیدا یم زه د دې وطن بچی یم پاکستان ښکلی وطن دی زه د دې نه ګزارېږم. ښه دا به راته دا راته ووایه چې ته خو شاعري هم کوې که نه نو دا دې دپاره څومره وخت وباسې دا خو ګران کار نه دی. دا خو لکه فرض که دغه ماشومانې رالې اوس ته هم رالې نو زما او د فاروق جان دې هم ګورې ورته دغه پیدا کړه شوق پیدا کړه دا کار خو مونږ هم شروع کوو خو ته مونږ ته ووایه چې څومره وخت غواړي دا. یاره جی ټیک ته ګران ده خو بس زه خو ناتواني کوم لکه ناتواني کوم. ماشاءالله داسې په شاعرۍ اوس استاد مې نشته او نه په اوسه پورې په کافي ادیب نه پوهېږم خو اوس لږ لږ یارحسین پښتو ادبي ټولنه کې مې استاد دی باید استاد ناوز دونه پوهېږم چې دا کافي او دا ردیب نو ساکه مې غلطۍ کې چې راږدي هغه وباسو بس الحمدلله خدای فایده ماته کړې مه چې خدای چې یو سړی راته ټاپک راکړي انشاءالله 10 منټه 15 منټه بدن نه صحیح. زه بس مونږ ته خپله چې کوم تا مونږ درته غوږ کېښوده او ټوله پښتونخوا چې دی نو تاسو واورئ. زه په دې خوره پیدا یم زه په دې خوره پیدا یم زه د دې وطن بچی یم پاکستان ښکلی وطن دی زه د دې نه بزارېږم پاکستان ښکلی وطن دی زه د دې نه بزارېږم په دې خوره کې خلکو سي ګرځېدمې دې زده کړي په وړاکو کې وطن دا ترانې مې دې زده کړي بد نظری وری تک چاکو بد نظری وری تک چاکو نبیاس پی خپکیگم پاکستان ښکلی وطن دی زه د دې نه بزارېږم پښتونخوا ښکلی وطن دی زه د دې نه بزارېږم ننګیالي د دې وطن یو بریالي د دې وطن یو دې وطن نه بزارېږو مونږ د دې خاورې کفن یو دې وطن نه بزارېږو مونږ د دې خاورې کفن یو یا شهید با په وطن شم یا شهید با په وطن شم یا ملګرو غازی کېږم پاکستان ښکلی وطن دی زه د دې نه بزارېږم د قاید لوی محنت و هر قدم یې د عزت و خپل بابا باندې فدا یو څنګه ښکلی شخصیت و خپل بابا باندې فدا یو څنګه ښکلی شخصیت و فلسفه دا ولی خان دا فلسفه دا ولی خان دا
د اقبال قلم چلیږم پاکستان ښکلی وطن دی زه د دې نه بزارېږم که پنجاب دی او که سند دی که بلوچ یا پښتونخوا ده که مندر دی که مسجد دی که ګرجه ده که خانقاه ده که پنجاب دی او که سند دی که بلوچ یا پښتونخوا ده که مندر دی که مسجد دی که ګرجه ده که خانقاه ده هر مذهب ته ازادي ده هر مذهب ته ازادي ده زه په دې ډېر خوشحالي زه په دې ډېر خوشحالېږم پاکستان ښکلی وطن دی زه د دې نه بزارېږم د وطن نغمې به وایم هر څانګه به یې ستایم مردان ښکلې ضلع ده زه ارشد ملنګ دا وایم مردان ښکلې ضلع ده زه ارشد ملنګ دا وایم په وطن چې مې آفت وي او په وطن چې مې آفت وي لکه پاڼه بیا رپېږم پاکستان ښکلی وطن دی زه د دې نه بزارېږم زه په دې خاوره پیدا یم زه د دې وطن بچی یم پښتونخوا ښکلی وطن دی زه د دې نه بزارېږم